سلام ګران ولیدونکو د نن ورځې سو تازه مهم خبرونو ته خرا غواست لامینه یوټیوب چینل څخه د تورخم بندیدو په پیښور کې د میوه او سبزیو بیې اسمان ته خیژولې. د تورخم لارې له بندیدو سره سم د پاکستان په ځینو ښارونو کې د تازه میوه او سبزیو بیې اسمان ته ختلې دي. د تورخم د دروازې له تړلو سره که افغان سوداګر سخت زیانمن شول، ورسره یې د پاکستان د تازه میوې او ترکاریو پر مارکیټونو هم اثر کړی او د تازه میوه او سبزیو بیې ډېرې لوړې شوې دي. د پیښور ښار یو شمېر اوسیدونکي چې د کورونو په تازه میوو پسې بازارونو ته راوتلي وایي چې نرخونه اسمان ته ختلي او ډېری کسان نشي کولی چې د خپلې خوښې تازه میوه واخلي. د پیښور یو اوسیدونکی عباس وایي په ښار کې د تازه میوو او سبزیو قیمتونه لوړ شوي دي او خلک یې د اخیستو توان نه لري. هغه له چارواکو څخه غواړي چې د خلکو دا ډول ستونزه ژر تر ژره حل کړي. بل خوا یو شمېر خلکو د تورخم هغې غاډې لندې کوتل او لوړګې کې د لارې خلاصېدو په موخه لاریون کړی. په سویس کې د افغانستان شتمنۍ 1.55 میلیونه ډالر ګټلې. په سویس کې د افغانستان د امنیتي صندوق څارونکی غړی انور الحق احدی وایي د افغانستان 3.5 میلیارده ډالر شتمنۍ تیر څه کم یو کال شاوخوا 1.55 میلیونه ډالره ګټه کړې ده. ښاغلي احدی دغه څرګندونې له BBC پښتو سره په ځانګړې مرکه کې کړې دي. نوموړی وایي له هغې راهیسې دغه پیسې د امریکا له مرکزي بانکه وتلي، تر اوسه یې تقریبا 1.55 میلیونه ډالره ګټه کړې ده، خو دا ګټه هره میاشت ډېریږي. نوموړی وایي په سویس کې هغه بانک چې دغه پیسې پکې ساتل کېږي اوس د کال 15% ګټه ورکوي، خو اټکل کوي چې ښایي د ګټې دغه کچه راتلونکي کې نور هم لوړه شي. د ښاغلي احدی په وینا اوس چې له دغه پیسو لګښت نشته، ښاغلی احدی وایي له دغه ګټل شویو پیسو تر اوسه مصرف نه دی شوی. د دغه صندوق د جوړېدو پر مهال پریکړه شوې وه چې د اړتیا په صورت کې به له دغه پیسو د افغانیو د چاپ په نړیوالو بنسټونو کې د افغانستان د غړیتوب د پاسپورټونو د چاپ او ځینو نورو برخو کې پیسې ورکول کېږي، خو ښاغلي احدی ویلي چې د طالبانو حکومت او د افغانستان بانک چارواکو ترې د مرستې غوښتنه نه ده کړې، نو ځکه مصرف هم نه دی شوی. کرنډې کاروایي د ملا هیبت الله په فرمانونو د افغانستان نیمایي وګړو ته سزا ورکړل شوې. د افغانستان لپاره د امریکا د متحده ایالتونو شهر زافیره وایي په افغانستان کې د بشري حقونو په تیره د ښځو د حقونو د اعادې لپاره هڅې کوي او طالبان یې هڅولي چې هغو سختو چلندونو په شا شي چې د هېواد نیمایي نفوس یې زیانمن کړی دی. کرن بیکر وایي متحده ایالاتو له ټولو امکاناتو په استفادې هڅه کړې څو طالبان اړ کړي چې د ښځو پر وړاندې له سختو چلندونو لاس واخلي. هغې وویل داسې غونډه به نه وي چې موږ فرصت له لاسه ورکړو چې طالبانو ته ووایو چې دوی باید د ښځو پر وړاندې له خپلو تګلارو په شا شي. هغه تګلارې چې د هېواد راتلونکی ویجاړوي او له کورنیو د معیشت امکانات اخلي، هغوی چې پر عوایدو یې متکي دي تر څو خپل ماشومان مړ. هغه له ډیکر دغه څرګندونې پرون چهارشنبه له ازادي راډیو سره په ځانګړې مرکه کې وکړې او ویې ویل د ټولو هغو فرمانونو او پرېکړو چې د ښځو او نجونو د زده کړې او کار حقونه یې محدود کړي مسؤول د طالبانو مشر ملا هیبت الله خونزاده دی. ملګري ملتونه وایي د طالبانو په واکمنېدو سره تر 600,000 ډېر افغانان پاکستان ته تللي. په پاکستان کې د ملګرو ملتونو د کډوالو د عالي کمشنرۍ د دفتر ویان قیصر خان افریدی وایي له کله چې طالبان په افغانستان کې واک ته رسېدلي د اټکل له مخې له 600,000 زیات افغانان دې هېواد ته ورغلي دي. هغه د ترکیې انادولیا خبري اژانس ته پرون چهارشنبه وویل چې په دې سربیره دې هېواد 1.3 میلیونه افغانانو ته په خپله خاوره کې پناه ورکړې او دا هغه افغانان دي چې راجستر شوي یعنی حکومتي کارتونه ورکړل شوي دي. هغه ویلي چې په تیرو دوو کلونو کې له 14,000 زیات افغانان هم د کډوالو د کمشنرۍ په مرسته په خپله خوښه بېرته خپل هېواد پستانه شوي دي. د راپور له مخې په 2018 کال کې د پاکستان حکومت 1,780,000 افغان کډوالو ته کارتونه ورکړل چې د اعتبار موده یې روان کال پای ته رسېږي. د کډوالو د عالي کمشنرۍ ویاند وویل له پاکستاني چارواکو سره خبرې مخته وړي چې د افغان کډوالو کارتونه تمدید کړي. افغان محصلین وایي هند زموږ ویزې وغځوي او سکالرشپونه بېرته پیل کړي. هند یو له هغو هېوادونو چې د طالبانو له بیا واکمنېدو وړاندې لوی شمېر افغان محصلینو ته د وړیا زده کړو اسانتیاوې برابرې کړې وې، خو د طالبانو واک ته رسېدو سره دا بهیر ګډوډ شو او ډېر محصلین هند کې بې برخه لیکه پاتې دي. تېر کال فارغ شویو محصلینو ته د نورو زده کړو لپاره اسانتیاوې برابرې شوې او سکالرشپونه د یوې بلې دورې لپاره هم وغځول شو، خو د سږ کال فارغ محصلین چې شمېر یې سلګونو ته رسېږي او نجونې هم پکې شاملې دي لا بې برخه لیکه دي. د دوی یوه استازي BBC ته وویل
د هند د حکومت اړوند ادارې دوی ته ویلي چې انتظار دی وکړي. هند کې د نوي تحصیلي کال له پیل سره سم پرون د محصلینو نوي ډیلي کې لاریون وکړ. دوی وایي د یو لړ ستونزو له امله افغانستان ته نشي ستنېدلی او غواړي هند کې زده کړو ته دوام ورکړي. د دې لاریون یو ګډونوال او د افغان محصلینو استازي اسحاق سروري بي بي سي ته وویل چې لا هم د دوی برخلیک په اړه دوی ته ښکاره ځواب نه دی ورکړل شوی. ملګری ملتونه وایي د سږکال په لومړیو شپږو میاشتو کې تر ولکه ډېر افغان کډوال له ایران څخه خپل هېواد ته ستنه شوي دي. د ملګرو ملتونو د کډوالو لوی کمیشنرۍ په یوه راپور کې ویلي چې د روان 2023 کال په لومړیو نیمایي کې شاوخوا 170,000 افغان کډوال په خپله خوښه یا په زور له ایران څخه یا په زور له ایران څخه افغانستان ته بیرته د دې ادارې پر اساس په بیرته ستنو شویو افغانانو کې 310,000 هغه افغانانو چې په ایران کې د هستوګنې رسمي اسناد نه لري او د ایران له لوري په زور له دغه هېواد ایستل شوي خو کبو 400,000 نور افغانان په خپله خوښه خپل هېواد ته تللي. د کډوالو د لوی کمیشنرۍ په وینا له ایران څخه افغانستان ته بیرته ستنې شوي کسان د وړم کال یعنی 2022 کال د ورته مودې پرتله په 16 زیات دی. د ملګرو ملتونو د کډوالو لویه کمیشنري اټکل کوي چې د سږ کال په لومړیو شپږو میاشتو کې له جنورۍ د جون تر پایه نږدې 233,000 افغانان په قانوني اسنادو ایران ته تللي دي. چین وایي د رسمي سفیر د ټاکلو هدف له افغانستان سره د همکاریو دوام دی. چین د افغانستان لپاره د نوي سفیر په ګمارلو سره لومړنی هېواد دی چې پر افغانستان د طالبانو له بیا واکمنېدو وروسته رسمه خپل نوی سفیر کابل ته استوي. په داسې حال کې چې په تیرو څه باندې 2 کې د نړۍ هیڅ یوه هېواد د طالبانو حکومت په رسمیت نه دی پېژندلی، چین پرون چهارشنبې رسمن خپل نوی سفیر کابل ته واستوه او په دې توګه لومړنی هېواد شو چې واک ته د طالبانو له رسېدو وروسته لوړ پوړی ډیپلومات کابل ته لیږي. ژاو شینګ پرون چهارشنبې خپل باور لیک د طالبانو د سرپرست حکومت رئیس الوزرا ملا محمد حسن اخوند ته وسپاره چې د نوموړي لخوا ومنل شو او رسمن یې په کابل کې په کار پیل وکړ. د رویټرز خبري اژانس د راپور له مخې په هغه اعلامیه کې د چین د بهرنیو چارو وزارت پرون چهارشنبې خپره کړې ویل شوي چې د افغانستان لپاره د چین سفیر ګمارنه یوه عادي چاره او هدف یې د چین او افغانستان ترمنځ ډیالوګ او همکارۍ ته پراختیا ورکول دي. په اعلامیه کې ویل شوي چې د افغانستان پر وړاندې د چین پالیسي واضح او ثابته ده. روسه خبر ده چې امریکا په جنوبی کوریا جټ الوتکې پلوري. امریکا په جنوبی کوریا باندې د 15 میلیارد ډالر او پارزخ د F-15 د جنگي جټ الوتکو چې په فضا کې د ځان د غایب کولو ظرفیت لري پلورلو تایید کړل. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت کانګرس ته معلومات ورکړي دي چې په جنوبی کوریا باندې د 15 F-15 د جنگي الوتکو انجنونو او تجهیزاتو خرڅولو ته شین څراغ ښودلی دی. د لاکهیډ مارټن شرکت دا الوتکې جوړې کړې دي. قدر منو کتون کو دا او دنن راځي تر دې محاله تازه مهم دقیقه ورستی خبرونه تر بیا نور مهم خبرونه راپورونه چې زاستاسې درنه حضور ته در حاضرې ګم په لاله مسپارم د الله.